دغه شانتا نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیبی ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها فرمای السنت علی المعتکف معتکف لپاره اعتکاف کوونکی د لپاره سنت دادی الله يعود مریضا چې دی به مریض عیادت لنزي ولا يشهد جنازه او دی به جنازې کې حاضرېږي ولا يمس المرأة ولا يبشرها زنانه خو ته ونه نزدیکېږي ولا يخرج لحاجة الا لما لا بد منه او دی به خپل ضرورت لا هغه ضرورت لپاره او چې خامخا ضروری دی هغه نه بغیر در کار نه کی هغه ضروری حاجت لبوزي دغه نه علاوه دی جماعت تبع تنوزي ولا اعتکاف الا بصوم ولا اعتکاف الا في مسجد جامع اعتکاف نه کیږي مگر روزه سره او اعتکاف هغه جماعت کیږي چې حالت کې جماعت کیږي هغه جماعت کې اعتکاف کیږي عام جماعتونو کې اعتکاف چې کوم چینی خوا کې ګودر خوا کې جو کړل شپږه کسان کله کله جمع کیږي سار مزل کې نشته ماخام مز پکې نشته ماسوتن نشته کله کله ماسپخینه مازیګرم څوک نه یو کسر هغه امامتي اذان نمازو کې لاړ بیا بل غزان نمازو کې لاړ امامتي پکې نه کیږي الته کې اعتکاف هغه نه کیږي اعتکاف لپاره شرط دا دی چې سړی مسلمان وي لہذا کافر سره اعتکاف نشي کولای دیم عاقل وي لیوانه چې کوم دی هغه اعتکاف ته نه کېنوي ځکه هغه مسایل نه خبر نه دی بالغ کېدل ولا شرط نه دی نابالغ بچو ما هغه اعتکاف ته کېناستې شي جنابت نه پاک وي لہذا سده جنابت حالت پیښ شوه دی فورا زی خپل ځان نه پاکي اعتکاف نیت پکې اعتکاف نه سره جماعت کې داخليږي دغه نیت چوکو د بیا اخره پورې کافي دی بیا د نیت ضرورت ولا نشته دی لیکن کله میز کې از بغیر د ضرورت نه وته اعتکاف یا ما چې بیا کده شل نیتونه کې هغه اعتکاف بیا کېږي نه او کم ځای کې اعتکاف ته ناسته پنځم شرط دی چې کم ځای کې اعتکاف ته ناسته نو هغه اعتکاف کې ځای چې کوم دی هغه شرعي جماعت وي شرعي تور باندې هغه جماعت وي نو پس تبا الته کې هغه اعتکاف کېږي شرعي تور باندې جماعت کله کله داسې کېږي چې خلق یو ځای قبضه کړی دی او هغه باندې جماعت جوړ کړی دی مخکې شریف رضا نه دي یا شاملات ته شاملات ځای کې جماعت جوړ کو سر ازادي سر ازاني د هغه شرعي جماعت نه امامتي به کېږي لیکن اعتکاف په داس جماعت کې بیان کېږي نو ځکه چې هغه شرعي جماعت شرعاً هغه جماعت نه دی نو د دې خبر خیال به ساته اعتکاف ته بکینه چې کوم سره داسې اعتکاف ته کېناستو د یوې ورځې د یوې ګړې اعتکاف الله تبارک وتعالى دومره لوی اجر ورکوي چې د دې سړي د ګناهونو میس کې الله دومره لوی فرق راوړي لکه څنګه چې ځمکه او د اسمان میس کې یا د مشرق او د مغرب میس کې فرق دی دومره فرق پکې الله تبارک وتعالى راولي یوې ورځې اعتکاف سره و خندق لري کېږي او یو خندق دومره لري دی نو چې بیا الله سره اعتکاف وکړي څومره لوی اجر الله تبارک وتعالى ورکوي بیا چې د جنازې لا نرو مخکې د جنازې کې شامل دو اوس الله تعالی د هغې اجر ورکوي ځکه چې حدیث ته عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم د معتکف بارک ارشاد فرمایو هو يعتكف الذنوب ويجري له من الحسنات كعامل الحسنات كلها چې د ګناهونو نه لګیا د اعتکاف کې د ګناهونو هغه سزا کېږي ختميږي او د سره سره دنه چې مخکې کوم ګناهکانې کولې اوس اعتکاف دی وجه هغه پاتې شي هغه ته اجر ملاويږي مخکې جنازې راته اوس نشي تللی اجر ورته ملاويږي مخکې رشدارو غریبانانو خوا کې څوک بیمار او دغه تپوس نه وته اوس نشي تللی اجر ورته الله تبارک وتعالى هغه ورکوي مخکې د دې کلی وب سمولې او بل څوک سمول وارنو اوس اعتکاف دی وجه نشي سمولې د بار ته اعتکاف خرابېږي نو اوس الله تبارک وتعالى د بیا هغه اجر ورکوي نو دا د اعتکاف غټ مسائل بیان شلو یو سړی داسې هغه تاجر دی او هغه اعتکاف ته کینی نو هغه به شرع خبر دن نه کول شي جماعت کې لیکن چې کوم مبیدا کم شی چې خرسي هغه جماعت ته دن حاضرینا چې جماعت کې دن راشي دا شی ز خرصوم خبره کول شي می خدا بل خرسي بل کس به خرسي بل چا خرسي یا د اخلي بل کسراغه وي وته دنو پیسې شته خبره توښ لرا زمکه دا وړو بوجای دا روج بوجای دا چینی دا شیشه خرسي نو ته دومره قیمت ته التنزان نواخلا یا التوش ازما کور کې بدل فلانه راکی نو دا خبره دې تو کول شي دا ولا عدل لپاره جایز ده لیکن کم شي چې خرسي هغه جماعت ته حاضرینا دا غیر علاوه چې سمسته پیخیږي نو بیا علما سره خپل رابطه کوي